ته مصروفه خو زه هم وزګار نه یم. ته مصروفه خو زه هم وزګار نه یم. زه خبره کوم ما واوره قصه نه کوم او د خپل زړه سره مې لویه دښمنۍ ده چې په څه دې خوشحالۍ کې هغه نه کوم. د خپل زړه سره مې لویه دښمنۍ ده چې په څه دې خوشحالۍ کې هغه نه کوم. د ملالې نه مې ډېرې ټپې زده دي خو بې ننګو ته د سره ټپه نه کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خو د دغې مشرانو د ما استاذ ناست دی دلته د هغه د مخې شعر ویل به ډېر زیات ګران شي. فاروق استاذ صاحب ناست دی، ډاکټر صاحب ناست دی، نور مشران ناست دي، منصور صاحب ناست دی، دا هم زموږ مشر دی، ډېر ښه شاعر دی، تاسو ټولې پېژنئ. نو داسې شاعرانو د مخې بیا شعر ویل هم ګران شي. او د دوو ګنټو نه زه ګورم چې ستاسو د مزاج به څوک څه وایي. لکه تاسو ته که څوک د غم شعر وایي هم غلی یې، او که د خوشحالۍ وایي هم غلی یې، نو څه لی وایو؟ خو زه یو څو شعرونه به درته ووایم چې که بې نقابه شوې ورونه به کړې بل په هورو، که بې نقابه شوې ورونه به کړې بل په هورو، که ته یې ولیدې نو کېږي به څه چل په هورو. نامې یې نه اخلم زړه دښمني نه تازه کوم، خو څو سړي ناست دي او ګرم دی مې بل په هورو. نامې نه اخلم زړه دښمني نه تازه کوم، خو څو سړي ناست دي او ګرم دی مې بل په هورو. خپل د اویا هورو سردار خیر ته کېنولا، دلته یو شیخ دی او تبا دی مکمل په هورو. خپل د اویا هورو سردار خیر ته کېنولا، دلته یو شیخ دی او تبا دی مکمل په هورو. یو دوه درې نور شعرونه درته وایمه چې حسن د سترګو وي او مینه وي د زړه ضرورت. حسن د سترګو وي او مینه وي د زړه ضرورت، خو د چا څه ضرورت یاره، د چا څه ضرورت. او ښار کلي کې نوې مزدوري ګني زه نه راتلمه، ما ښار ته راولي بس دغه یو سپېره ضرورت. کلي کې نوې مزدوري ګني زه نه راځمه، ما ښار ته راولي بس دغه یو سپېره ضرورت. شیرم رانه هېر کو یاره. او سرته ویمه یاره دوه رنګونه سپین او تور، غم او خادی خور او رور. ما او تا جوړی ګنا مونږ دواړه اوبه اور، پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې خن نور. پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې خن نور. دلته قتل شین اسمان، دلته کوپر ټنګ ټکور. دلته قتل شین اسمان، دلته کوپر ټنګ ټکور. ستا منیر چې اوس کې نو پروت وي ټوله شپه نسکور. ډېره مننه.